باجاور زلکی د جی یو ای د کنونشن په موقع د ځانمرګي برید رستو په درایم ورځ هم سخت ماتم دی او سیمایز خلک په سخت خپګان او ویره کې دي. د شهیدانو د دعاګانو د پاره د پښتونخوا وزیر اعلی اعظم خان، گورنر غلام علی، آی جی ایف سی، آی جی پی او د پیخور میر په شمول د لری پروتو سیمنا د خلکو د راتګ سلسله هم روانه ده. د باجاور اسپیټال ایم ایس لیاقت خان وحدت نیوز ته د ځانمرګي برید په اړه وینا وا موږ اوس پورې چې کوم ډیډ باډي لکه کوم مړی چې راغلی دي نو هغه 45 دي. په دې کې درې چې کوم دی نو دا ان آیډنټیفاید دي، هغه لا معلوم شوي نه دي. پراته دي موږ سره دلته موږ په خانه کې پراته دي او تقریبا موږ 89 چې کوم دی نو دا زخمیان دا ریسیو کړي دي. په ټایم کې بیا په هغه کې چې کوم سیریس پیشنټونه هغه څه د ہیلیکاپٹر پر ذریعہ باندې موږ چې کوم دی پېښور ته سی ایم ایچ ته لیږلي دي، سم مې لارښ ته لیږلي دي. د ایمبولینسو پر ذریعہ باندې ستي مرګر تر په هغه ټایم کې تللي دي او موږ سره چې کوم دغه دي نو موږ سره دې وخت کې یو 11 پېښنټو هغه کې موږ څه ډسچارج کړو. اوس یو سلور سرجیکل کې پراته دي، یو سلور چې کوم دا په اورتوپیډک کې دي، هغه ماینر انجری دي، سمې دغه پکې نشته دي. د ماکچم شوې ده دا زموږ هسپیټل سره ډېر نږدې وه. دا هم په هسپتال کې ژوبل ماشومان د علاج لپاره موجود دي، خو زیاتره ژوبل کسان تې مرګره او د پېښور الاریچ او نورو هسپتالونو کې داخل دي. د لور مومن چیرمین ملک نوید خان د ځانمرګي برید په اړه وایي موجوده وخت چې موږ په کوم ځای باندې ولاړ یو نو دې باندې دوه ورځې وړاندې چې کومه دی د جمعیت علما اسلام ضلع باجوړ چې کوم ورکر کنونشن وو او په دې ځای کې چې کومه واقعه راغلې وه او په هغې کې قیمتي زموږ مسلمانان زموږ وروڼه هغه شهیدان شوي وو. یو دردناکه واقعه ده، یو دردناکه پیښه ده او زما په خیال چې دې له مطلب درې چې په دې نظر باندې نشي قتل نه دي په کار چې ګنې د یو سیاسي جماعت چې کومه دی هغه ټارګټ شوی دی یا د یو سیاسي جماعت ورکر چې کومه دی ټارګټ شوی دی، بلکې پښتون به حیثیت پښتون منګه دا خبره کوو چې پښتون ټارګټ شوی دی. باجوړ ضلع کې سیکورټي هم سخته کړې شوې ده او د مقامی پولیس او ایف سي تر څنګ د پاک پوځوانانو هم ځای په ځای چیک پوسټونه جوړ کړي دي او د تلو راتلو خلکو سخته تلاشي اخیستل کیږي. دا د باجوړ د شنډۍ موړ هغه مقام دی چېرته چې درې ورځې وړاندې دلته ځانمرګي برید شوي وو چې پکې د څلوېښتو نه زیات کسان شهیدان شوي او دغه رنګ د سلو پورې ژوبل شوي هم وو. اوس هم دلته کې د هغه ځانمرګي برید د شهیدانو آثار چې دی هغه موندل شي او خلک ډېر زیات خفګان کې دي. مختلفو شهیدانو وارثانو نه خلک دعاګانې نه هم راځي، خو دلته کې اوس هم هغه آثار شته دی چېرته چې ځانمرګي برید شوي وو. د هغوی مختلف کپڑے چپڑی او د پاٹی مختلف نشانات چیری جنڈی اغا اوس موجود دی. د باجوړ قبایلی ضلع نه د وحدت نیوز د پارا ګل محمد مومند.